دوهم کال دوهم سمستر محصلینو ته د اناټومي مضمون دریم لیچر وړاندې کوم. د سترګې محتویات مونږ وایو چې آیبال څو محتویات لري. د سترګې ګاټې درې محتویات لري چې لومړی ویټریس باډي ده، مونږ ویټریس باډي وایو. هغې نه وروسته بیا بل محتویات وایو چې نور څه شی دي. ویټریس باډي چې کوم دی، جیل مانند دی، د جیل ته ورته بیرنګه شفافه کتله ده چې د سترګې په پوسټیریر سیګمنټ کې ده. پوسټیریر سیګمنټ دی او دلته چې کومه کتله موقعیت لري بیرنګه جیل ته ورته، هغه ویټریس باډي ده. د ویټریس باډي د هایلوئید میمبران په واسطه کور شوې ده. دغه میمبران یعنی هایلوئید میمبران په انټیریر کې دلته د اورا سیراټا سره نښتې ده او په پوسټیریر کې د آپټیک ډسک سره نښتې ده. د ویټریس باډي په مابین کې یو کانال ده چې هغې ته کلوکیوس یا هایلوئید کانال ویل کیږي. کلوکیوس یا هایلوئید کانال په مابین کې د تولد په وخت کې یا د تولد بخنه والم انټرایوترین لایف کې یا د جنینی ژوند کې دلته یو آرټري شریان وي چې هغې ته هایلوئید آرټري ویل کیږي. او هایلوئید آرټري د تولد د جنینی ژوند په وخت کې د ویټریوس باډي او د لینس د تغذیې مسؤول ګڼل کیږي. یعنی انټرایوترین لایف کې لینس او ویټریوس باډي چې تغذیه کیږي د هایلوئید آرټري په واسطه تغذیه کیږي او دغه هایلوئید آرټري په هایلوئید کانال په مابین کې موقعیت لري. د تولد څخه وروسته یا د پیدایښت څخه وروسته دغه هایلوئید آرټري له منځه ځي، مګر هایلوئید کانال د عمر تر اخره پورې پاتې کیږي. مګر که چېرته د سترګې متخصص اپتلموسکوپ معاینه کوي، د هایلوئید کانال په اپتلموسکوپ په واسطه نه لیدل کیږي. ویټریوس باډي په بالغ کسانو کې 1 ګرامه وزن لري، 4 ملیلیتره حجم لري. د دې کمپوزیشن ترکیب 99% اوبه دي. ویټروسین، جوسین، پروتین پکې هم د دې په ترکیب کې شامل دي. میوکو پروتین هم دي، یو څه مالګې دي د دې په ترکیب کې، او غلظت یې څو چنده زیات دی. د دې که چېرته ویټریوس باډي ضایع شي، د دې ترمیم صورت نه نیسي، بلکې د 21 هیومر د دې ځای نیولی شي. 21 هیومر چې دې پسې موږ وایو په انټیریر او پوسټیریر چمبر کې موقعیت لري، د دې ځای به د ویټریس باډي ځای نیولی شي. ویټریس باډي د څه شي په واسطه تغذیه کیږي؟ تولد نه وروسته تغذیه خپله چې کوم ده، د ریټینا او همدارنګه د سیلری پروسس څخه حاصلوي. دا سیلری پروسس دی، دا ریټینا ده. د دې نه خپله هغه د سیلری باډي، دا سیلری باډي شوه او دا ریټینا شوه. د دې نه خپله تغذیه حاصلوي د تولد نه وروسته. د تولد په وخت کې د هایلوئید آرټري په واسطه تغذیه کېده، مګر د تولد نه وروسته د ریټینا او د سیلری باډي په واسطه تغذیه کېږي. وظایف څه شی دي؟ دا د آپټیک میډیا له ډلې څخه ده. کله چې نور سترګې ته داخلیږي، له 4 جوړښتونو نه تیریږي. دا لومړی کرنیا ده، دوهم 21 هیومر دی، دریم لینس دی، څلورم ویټریوس باډي دی. له دې نه وروسته بیا په ریټینا باندې فوکس کیږي یا راټولیږي. سیلری ویټریوس باډي اواسکولر ساختمان دی، دا معنی وزن نه لري او ریفریکشن کې هم برخه اخلي. ریفریکشن کې برخه اخلي. دوهمه وظیفه ده، د ګاټې حجم ثابت ساتي. دو وظیفې شو، یو دا شو چې اپټیک میډیا له ډلې څخه ده، او دوهمه وظیفه دا ده چې د ګاټې حجم دا ثابت ساتي. د ویټریس باډي کثافت د دید د کمښت سبب کیږي. دوهم ساختمان یا کنټینټس د آی بال چې کوم دی، یا د سترګې د ګاټې، هغه 21 هیومر دی. 21 هیومر هم شفافه مایع ده، د سترګې په انټیریر سیګمنټ کې موقعیت لري. سترګه 2 سیګمنټه لري، یو انټیریر سیګمنټ دی، دا ټول انټیریر سیګمنټ شو، او دا پوسټیریر کې. په پوسټیریر کې خو موږ پوهیږو چې ویټریوس باډي ده، ویټریوس باډي ده، او په انټیریر کې 21 هیومر دی. دغه انټیریر سیګمنټ د آیبال یا د سترګې د ګاټې د آیرس په واسطه ده. آیرس په 2 برخو باندې ویشل شوی، یو انټیریر چمبر شو، بل پوسټیریر چمبر شو، خونه شوه. یو انټیریر قدامي خونه او خلفي خونه، او دا سیګمنټ دی. نو موږ وایو چې د سترګې ګاټې درې کویټانې لري. درې کویټانې په دې اساس ویلی شو چې ځکه انټیریر سیګمنټ د آیرس په واسطه په 2 برخو باندې ویشل کیږي. همدا اوس درنو محصلینو یاد کړئ چې د سترګې
یا دی آیبال دری کویټیانی هم دلته موږ زده کړی، یو انټیریر چیمبر شو، بل پوسټیریر چیمبر شو، بل پوسټیریر سیګمنٹ شو. په اصل کې خو دوه سیګمنٹ لري، خو دلته د انټیریر سیګمنٹ د آیرس په واسطه په دوه برخو باندې تقسیمېږي. بیا انټیریر چیمبر او پوسټیریر چیمبر د پوپل سره، د پوپل په واسطه یو بل سره څه لري، ارتباط لري. اکویس هیومر په پوسټیریر چیمبر کې د سیلری پروسس د کیپلری په واسطه افرازیږي. د سش په واسطه افرازیږي، د سیلری پروسس په واسطه افرازیږي. دلته سیلری پروسس کیپلریان دي، ادا پوسټیریر چیمبر د پمدې کې افرازیږي. د پوسټیریر چیمبر للارې، د پوسټیریر چیمبر څخه د پوپل للارې یا د کس للارې انټیریر چیمبر تیزې ته داخليږي. دغه مایع د ایرایډو کرنیل انګل او د سکلم کانال للارو په انټیریر سیلری وین کې تخلیه کیږي. دا ایرایډو کرنیل انګل دی د آیرس او همدارنګه د کرنی ترمنځ ایرایډو کرنیل انګل دی، او دلته سکلم کانالونه دي د دې للارې په انټیریر سیلری وین کې تخلیه کیږي. که د دې مایع تخلیه، یعنی که تخلیه نشي، تخلیه مختله شي، څه معنی؟ ډرینیج د دې چې کوم دی خراب شي، یا انټیریر سیلری وین کې څه دغه راشي، ایرایډو کرنیل انګل کې ډس آرډر راشي، سکلم کانال کې دلته څه مسله راشي، د سترګې د ګاټې فشار زیاتېږي، دلته انټرا اوکولر پریشر داسې چې کېږي زیاتېږي، او یو ناروغي ده چې په سترګې کې تاسوس کوي هغې ته ګلوکوما ویل کېږي. ګلوکوما به رامنځته شي. همدغه ګلوکوما ده چې د لوندوالي عمده لامل دی، او په دې ګلوکوما کې انټرا اوکولر پریشر یا د سترګې داخلي فشار دا لوړېږي، او همدارنګه انټی انګل اف انټیریر چیمبر کې تغیرات رامنځته کیږي. نارمل فشار د سترګې په داخل کې څومره وي؟ لسونه تر شل ملي متر ستون د سیماب دا نارمل دی. د شلونه تر پنځه ویشتو پورې د ګلوکوما او نورمال حالت ترمنځ سرحد دی. یعنی دا معنی دلته د شلونه که پنځه ویشت پورې شو د ګلوکوما او نورمال حالت ترمنځ سرحد دی، مګر که چېرته انټرا اوکولر پریشر یا د سترګې داخلي فشار له پنځه ویشت ملي متر ستون د سیمابو نه زیات شو، دا بیا ګلوکوما ده. او ګلوکوما ما یادونه وکړه چې د لوندوالي عمده یا بلایندنس عمده لامل سبب کېږي، چې د سترګې په مضمون کې به انشاءالله تاسو ته په واضح ډول تشریح شي. اکویس هیومر په زیات اندازه څه شی لري؟ اسکاربیک اسید لري، ګلوکوز لري، امینو اسید لري، چې د کرنی او د سترګې او واسکولر ټیشو داسې شی کوي، تغذیه کوي. یعنی د سترګې او واسکولر ټیشو څو دانې دي؟ یو لینز شو، دوهم کرنیه شوه، دریم ویټریوس باډي شوه. ویټریوس باډي د څه شي په واسطه تغذیه کیږي؟ د ریټینا او سیلری باډي په واسطه خپله تغذیه دینه حاصلوي. لینس د سش په واسطه تغذیه کیږي د اکویس هیومر، کرنیا د سش په واسطه تغذیه کیږي د اکویس هیومر، او کرنیا لینس ویټریوس باډي دا د سترګې او واسکولر جوړښتونه دي. دا معنی چې دوی وزل نه لري. که چېرته سوال وشي، پوښتنه وشي چې د سترګې هغه جوړښتونه کوم دي چې هغه وزل نه لري، ستاسو ځواب دی کرنیا لینس ویټریوس باډي. خو ویټریوس باډي د سش په واسطه تغذیه کیږي؟ په انټرایوټرین لایف کې موږ ویل چې د سش په واسطه تغذیه کیږي، هالید آرټری په واسطه چې په هالید کانال کې دی، دا لینس هم تغذیه کوي او دا باډي هم تغذیه کوي، مګر د دغه نه وروسته د تولد نه وروسته بیا ریټینا نه او د سیلری باډي نه خپله تغذیه حاصلوي. لینس د څه په واسطه تغذیه کیږي؟ انټرایوټرین لایف کې د هالید آرټری په واسطه، مګر وروسته بیا د اکویس هیمر په واسطه. او کرنیا د څه په واسطه تغذیه کیږي؟ د اکویس هیمر په واسطه تغذیه کیږي. دریم محتوی یا کنټینټس د سترګې د ګاټې هغه لینس دی. یو ویټریوس باډي و، دویم اکویس هیومر و، دریم لینس دی. لینس څه دی؟ محدب الطرفین، یعنی دا معنی چې دواړه طرفونه محدب دي، دا هم محدب دي، دا هم محدب دي. محدب الطرفین شفاف او واسکولر ساختمان دی چې د آیبال د انټیریر سیګمنټ، دا انټیریر سیګمنټ شو، او دا پوسټیریر سیګمنټ دي ترمنځ موقعیت لري. د لینس ډیامیټر یا قطر یو سانتي متر دی. د قدامي او خلفي سطح، د قدامي سطح شوه، ا د انټیریر سرفیس، ا د پوسټیریر سرفیس. د دې سطحو مرکزي نقاط د انټیریر پول دی او د پوسټیریر پول دی. د دې دواړو پولونو ترمنځ یا دواړو قطبونو ترمنځ اتصالي خط یا نقطه د سش پنوم د اگزیست پنوم باندې یادیږي، او د سنگونو محیطي بیا د اکواتور پنوم باندې یادیږي، اکواتور پنوم باندې یادیږي. خلفي سطح د قدامي سطح په نسبت باندې ډیره محدبه ده. ولې محدبه ده؟ ځکه چې قدامي سطح د سسپنسری لیګامنټونو د کشش په اثر هموار معلومیږي. دا چې کله کشش وکړي دا همواریږي.
کله چې سسپنسری لیګامنتونه دا رخاوت وکړي نو بیا قدامي سطح محدبیت څنګه کیږي دا زیاتیږي د یادسی وزن تقریبا د 250 میلی ګرام ده وظایف څه شي دي دا هم د اپټیک میډیا یو غړی دی چې نور له دې نه تیریږي لکه څنګه چې موږ تیر سلایډ کې ویل چې کرنیه نه اکوسیمر لینس نه ویټوس باډی نه نور تیریږي دا هم د اپټیک میډیا یو غړی دی او همدارنګه په نږدې لید یعنی اکوموډیشن کې دا کومک کوي او درېیم سترګې ته ننوتلې موازره وړانګې چې کوم دی هغه جذبوي کترک یو ناروغي ده کله چې کثافت د عدسیې په لینس کپسول یا کارټکس یعنی عدسیه له درې برخو نه جوړ شوي یو کپسول دی بلې کارټکس برخه ده که چېرته مثال په طور په هر ځای کې که چېرته مثال په طور کثافت د عدسیې په لینس کې راشي کپسول کې راشي یا همدارنګه کارټکس کې دی کې پیدا شي د عدسیې د کثافت یا د سترګې پردې د عدسیې د کثافت یا د سترګې پردې په نوم باندې یادیږي یعنې کټرک موږ داسې وایو چې کله دلته کثافت په کوم ځای کې رامنځته شي په د لینس په کپسول کې رامنځته شي یا د دې په کارټکس کې رامنځته شي یا نکلیوس کې کثافت چې رامنځته شي هغې ته موږ بیا کټرک وایو یا د عدسیې کثافت وایو یا د سترګې پردې په نوم باندې یادیږي.